بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. دهلمند گران زبانانو محصلینو متعلمینو محترم استاذانو علماء کرام د دین خویندو ورونو مشرانو راسره راغلی د کابل سخاحت وکیل صاحبان او صلاحت صاحبان ستاسو د ولایتي شورا محترم اعضاو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر خوشحاله یم چې نن بیا سره وګورو. نیت مو د نن نه و، نیت مو د پرون و، او د کابینې د مجلس و چې دلته به راځي او مجلس به کوو، خو ترتیبات مو سم نه و ورته نیولي. د شپې ناوخته د امریکایانو میلمانه راغلي وه، هغه چې ولاړو متوجه شول چې ترتیب مو سم نه دی، نو ما مجلس پرېښوی او بل وخت به. جناب جمهوریس، معذرت غواړم، دغه لونګۍ راوړه. جناب حاجي نادر خان اکا، حاجي نادر خان اکا، چې خدای راوړه، او د ولایتي شورا رئیس چې د جناب جمهور رئیس پر سر دا غواړي. خدای راوړه، خدای راوړه، خدای راوړه. له هغه مجلس به د کابینې بیا تنظیم کړو، او داسې به تنظیم کړو چې کله چې کابینه هلمند ته راځي نو هلمند ته یې څه ورسره راوړي هم وي، بیا به د دې دا مجلس انشاءالله جوړ کړو. نن یو ډېر خاص هدف ته راغلم. هغه هدف، عزیزانو، خویندو، ورونو، د افغانستان د ترقی، د امن او د سولې هدف. او خاصتا مې غوښتل چې په دې هدف دپاره، خصوصا د ترقی دپاره، چې ځوانان یې علمبرداره دي، د ځوانانو سره وګورم، د متعلمینو او د محصلینو سره وګورم، خو ورسره به نورې خبرې ډېرې هم درسره لرم. زموږ دا نوی سفر دولس کاله د مخه شروع شو، د ډېرو امیدونو سفر، د ډېرو آرزوګانو سفر. موږ ټولو دا فکر کړی و چې افغانستان آزاد شو او انشاءالله ورسره راحت او آرام شو. په دې ارزو کې څه ته ورسېدلو، څه ته ونه رسېدلو. معارف مو ډېره وده وکړه، تحصیلات مو ډېره وده وکړه، په زرهاو ځوانان مو، بلکې په لسګونو زرو ځوانان مو په داخل کې سبقان وایي، په زرهاو تر لس زره بالا په خارج کې سبق وایي، د افغانستان په خپلو پیسو یې وایي او د نورو هیوادونو د مرستو په پیسو یې وایي. صحت، سړک، اقتصاد، ټول مخته ولاړ، د هیواد بیرغ مو پر ټول جهان ورپېدی. هر ځای چې ځي افغانستان پکې ولاړ دی، بیرغ یې ولاړ دی، ښکاره دی او پیژني، او پیژني، بیرغ دې خلک پیژني چې دا د افغانستان بیرغ دی. داسې محفل، داسې کنفرانس، داسې ټولنه، داسې اجتماع، داسې ځای نشته چې افغانستان دې پکې حاضر نه وي، او هلته د افغانستان وینا نه وي. پخوا موږ د دنیا موضوع وو، پر موږ خبرې کېدلې. پخوا موږ دنیا ته یو موضوع وو، پر موږ خبرې کېدلې. اوس موږ خبرې کوو، هم پر دنیا، هم پر منطقه، هم پر ځان. دا ټوله وسو، خو یوه آرزو د افغانستان د ولس چې هغه کامل امن و، هغه ته ونه رسېدلو، په دلایلو، په وجوهاتو. هغه جنګ چې دنیا
ناتو امریکه د ملل متحد د شورای امنیت په امر یا په اجازه یا په غوښتنه شروع کی هغه جنگ سم ځای ونه کی هغه جنگ هلته چې اډې وې هلته چې پالنه و هلته چې روزنه و هلته چې تمویلګا و د تروریزم هلته ولاړ نه وي دا جنگ نه حق زموږ په کلیو وطن وکړي نو افغانستان امن نسو په هغه توګه چې د افغانستان د خلکو ارزو وه پرون کولمه ورځ ما د ښځو د بینلي ورځې په محفل کې یوه وینا وکړه او په هغه کې مې وویل چې طالبه تا په خوست کې د مکتب ځوانان شهیدان کړه او په کابل کې دې کونډه شهیده کړه او ورسره دې بېچاره در بدره اولاد مزدور کار د یو وطن شهید کی اعلان جدا وکي چې دا مې امریکا ته خپل زور ښکار کړي واه شابه دا اتو کاله لږ شیده چې امریکا ته زور ښکار کړي د افغانستان مسلمان بچی دا اتو کاله وژنې چې امریکا ته زور ښکار کړي د افغانستان کونډه وژنې پر لارې په پښو روانه غریبه چپلکې په پښو پوړنی چیری چیری در بدره د کلو کلو درجیدلې زورېدلې میړه شهید دا په بم شهیده کې چې امریکې ته زور ښکاره کې نه دا د امریکې ته زور ښکاره نه کوي دا د خدمت ورته وکړي او بیا دنیا دا لس کاله نارې وهي چې تروریزم د سرحد په اخوا کې دی چې زالګې اخوا ته ده چې تربیت یې اخوا ته ده او اخته دی په افغانستان کې اخوا ته ور واوړه دلته جنګ نشته د تروریزم دلته افغانان ځورېږي کدا د تروریزم په خلاف جنگ دی نو زما په خاور کې نه دی کدا زما په خاور کې دننه د ځینو خلکو ناخوښي ده د دې حکومت په مقابل کې هغه بیا زما او زما د وطن د سړي کار دی سره جوړ سو په خبره سره پوه یو هغه بیا زما او زما د وطن د سړي کار دی سره جوړ سو د مخه والي صاحب او رئیس صاحب د معاون صاحب د شورای ولایتي د بغنیو د باغرانو د واشیرو د نوزادو د ځینو نورو ولسوالیو کلیو نومونه واخیسته چې پر کې ناامنه ده یعنی چې طالب پر کې حاکم دی دغه معنا لري سي هغه سړی چې په واشیرو باغرانو نوزادو بغنی کې زما د وطن سړی دی افغان دی او هلته ناست دی او حاکم دی هغه زما ورور دی زه د هغه سره هېڅ جنګ نه لرم که زما سره په نارضایتي کې د دې حکومت سره په نارضایتي کې د راولاړ سوی دی اقدام یې کړی دی یا ترشل سوی دی یا وهل سوی دی یا ناراضه سوی دی زما وظیفه ده چې پخلا یې کړم او که د پردو په هڅونه د پردو په تبلیغ د پردو په وینا د پاکستان څخه د بل ځای څخه خطا وتل دي پر خپل وطن یې توپک راخیستی دي نو دی ځای نیسي لا کې سره پوه شولو که زما د غلطیو څخه خوابدی سوی دي توپک یې راخیستی دي وظیفه زما ده چې زه ځان اصلاح کړم او ورسم دوی په غېږ پورې ونیسم چې وروره خدای دې راول او که د پردو په هڅونه د خپلې خاورې په مقابل کې توپک راخیستی دي بغنه د ترقي او د پیشرفت او د ارامۍ څه محروم کړی دي نو د دی ځان اصلاح کړي نو د دی دې خاورې ته وګوري نو د دی دې وطن ته وګوري خو جنګ نه ورسره کو خبرې ورسره کو د طالبانو مشران چې په کوټه او پاکستان کې دي هغوی هر ورځ د دنیا مختلفو پایتختو ته سفر کوي په خاصو تیارو کې موږ په خبر یو او هلته د خارجانو سره خبرې کوي
دوی میشه د مخه په فرانسې کې ناست وو هم د خارجانو سره هم د افغانستان د ځینو سیاسیونو سره که نه و ناست په پاریس کې هلته ناست چې د افغانستان د سیاسیونو سره په پاریس کې خبرې کوي دلته بیا په خوست کې بچی د افغانستان وژني دا عجبه ده هلته په پاریس کې د فرانسې د حکومت سره ناست یې چایو کافي ورسره څښې د دوی په قصرو کې دلته بیا په کابل کې کونډه وژني او زور امریکې ته ښکاره کوي په فارس کې چاکلیټ ورسره خوري په کابل کې کونډه وژني نو واضح خبره ده چې خدمت د بل چا دی کار و پردو ته دی چې افغانستان د ډار ځای وي او د افغانستان د خلکو ذهنیتونه اسیر وي محروم وي او په ډار کې وي او لاس یې د احتیاج دنیا ته ورس کړی چې زه خو محتاج یم همیشه راسره اوسېږ نه او غربي مطبوعات په دا ورځ چې په کابل کې دا حادثه پېښه شوه زه د کوم ولایت سره په مجلس کې وم ناوخته راغلم نو مې په منډه تر دې دمخه چې بل مجلس شروع شي خبرونه ونیول چې تلویزیون څه وایي څه کیسه ده الجزیرې خبر نشراوه زما پر وینا او ښکاره کاوه د وردګو ولایت په وردګو کې انفجار ښکاره کاوه عکس یې د فضا سه اخیستی وو د هوا سه یا به د خارجانو دا بوغۍ وه چې د عکسونه اخلي یا به د هلیکوپتر څه وه یا به د بل څه وه او ښکاره کاوه د طالبانو په نامه چې دا طالبان راستولی دي نو که طالبان بوغۍ لري خو صحیح ده دا عکس به طالبان وي که طالبان هلیکوپتر لري صحیح ده دا عکس به طالبان وي خو که طالبان هلیکوپتر او بوغۍ نه لري دا عکس د خارجانو دی چې دوی د طالب په نامه ښکاره کوه او دا هغه یې ویلو چې ګوری دا انفجار ګوری دا محب انفجار ګوری دا زورور انفجار داسې انفجارات کوي داسې زورور دي او دا افغانستان خلکو وبیرېږي که دا خارجان درته ولاړ دغسې انفجارات درته ډیرېږي موږ د انفجار څه نه بیرېږو موږ د شوروویانو ارهډیان ولیدلي د دا سپین ږیرو ارهډیان په یاد ارهډیان به هم په یاد موږ نه د شوروویانو د ارهډي څه بیرېدلي نه د دې انفجارات څه چې د طالب په نامه کېږي بیرېږو هره ورځ کېږي چې د انفجار خلاص شي بېرته مخلوق دی بازار دی تګ راتګ دی ولاکه په خبر نه وي ودونه دي ساچېری دي صورتیانې دي صاحب کسي نو زه ږغ کوم پر طالبانو چې ورونو ورونو هغه چې افغانان دي هغه چې د دې خاورې دي مسلمان دي بچی دي خاورې زما ورور دي او تر دې خبرې تېرېږم نه راسه خپل وطن ته که خوابه ده د ظلمه ظلم سوی دي په دې کې شک نشته زما وظیفه ده چې مرحم یې کړم لاس تر باندې تېر کړم درسره کښېنم او که داسې نه ده د پردو په لمسون د پردو په لمسون خپلې خاورې ته درېدلی نو مه کوه دا دې خاورې ده دا دې وطن ده په همدې ترتیب پاکستان ته زما خطاب دی لس کاله زما په حکومت کې دومره کوښښ چې د پاکستان سره سوی دی د هغه ورځ راهیسې چې پاکستان جوړ سوی دی 15 کاله د مخه تر اوسه پورې د افغانستان هیڅ حکومت دومره راکړه درشه دومره مجلسونه دومره کوشش په تاریخ کې نه دی سوی لکه ما چې ورسره وکړ ابولس بسم الله خان راټول چې اولس که اتلس واله ورغلی نولس واره نولس واره ما سفر کړی دی ټول دنیا مې کتلې ده چې وروره موږ پاکستان سره کښېنو موږ د پاکستان سره جوړه غواړو ژوند ورسره غواړو ورورګرمي ورسره غواړو زه په دې پوهیم چې افغانستان
باید د پاکستان سره ملګری او دوستي په دې کې کټل او په دې هم پویم چې پاکستان هم بیا افغانستان روغ ورځ نسی لیدلی. حالات وینې پاکستان کې څه تیریږي؟ هر ورځ بم دی په پاکستان کې، هر ورځ چاودنه ده په پاکستان کې. یو پلار په پاکستان کې پر پښتنو تور تګ و، مکتبې ورسوځل کېدی، د باجوړو، د سواتو، د میرامشاو، د وزیرستان جنوبي او شمالي او د پېښورو پښتانه پکښې وژل کېدل، مکتبې پکښې سوځل کېدی، مشران یې وژل کېدل، ملایان یې وژل کېدل، علما یې وژل کېدل د طالبانو په نامه، د پاکستاني طالبانو. دا څنګه پاکستاني طالب دی چې یوازې د پښتنو په وژنو پسې دی؟ بیا په پاکستان کې دا دوه کاله کېږي چې ازاره وژل کېږي، بم منفجر په بازار کې، بې ګناه مظلوم سبزي فروش، د مکتب هلک، د مکتب نجلۍ، بې ګناه په کوټه کې ازاره وژل کېږي. دا څوک کوي؟ یا په کراچۍ کې تشیع وژل کېږي، یا په ګلګیت کې تشیع وژل کېږي. دا معنا چې دلته یو منحوسه طرحه روانه ده، یو منحوسه طرحه روانه ده د ګډوډۍ او د انسان وژنې. او په دې طرحه کې پاکستان خوښ دی، موږ پوهیږو چې پاکستان خوښ دی. او اوس دا ډېره ښکاره ده چې یوازې او یوازې د افغانستان او د پاکستان په همکارۍ کې دا مصیبتونه ورکېدای شي. افغانستان لکه ما چې په شورا کې وویل، خوار دی، غریب دی، محتاج دی، معاش مو خارجان راکوي، کومکونه خارجان راسره کوي. زموږ خپله وضع هم ښه سوې ده، الحمدلله ښه یو، ډېر شی لرو، لا به پسې ښه سو، خو غریب وطن یو، خوار وطن یو، اما استقلال لرو. دا عمل داسې مستقل چې افغانستان دی په دنیا کې یې ساری نشته. په دغه خواریو، په دغه مجبورتو چې موږ یې لرو، په دغه خواریو، په دغه مجبورتو چې موږ چین نه یو، چې د دنیا دوهم اقتصاد دی، موږ هند نه یو چې د دنیا لسم اقتصاد دی، موږ جاپان نه یو چې د دنیا درېیم اقتصاد دی، موږ خوار، غریب، دردېدلی افغانستان یو، خو د هغه درد او مجبوریت سره مستقل افغانستان یو. زما وینا همسایګانو ته، خصوصا پاکستان ته، نن دا ده چې افغانستان په پوره استقلال در سره لګیا دی، د ښو رابطو دپاره، د نیکو رابطو دپاره، ته هم وروره په استقلال را سره لګیا سه، خپله ګټه ووینه را سره، راسره ملګری سه، در سره درېږو. تروریزم، افراطیت ورځ په ورځ د بربادۍ باعث کېږي په پاکستان کې، او زموږ خوا په بده، په والله چې خوا په بده، په خدای تعالی چې زړه مې پر سوزي. هر بچی چې په پاکستان کې خوښ شي، دغسې به خوا په بده ده لکه په افغانستان کې خوښ شي. انسانان یو، انسانان یو. د انسانیت، د بشر دوستۍ، د انسان په توګه مخوا په بده کېږي. مامین صاحب د شورا ولایتي د سعدي صاحب ډېر ښکلي شعرونه وویل: بنی آدم اعضای یک دیگرند، که در آفرینش یک جوهرند، چه عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. افغانستان د دې بشری ټولنې یو عضو و، خو د افغانستان سره د دغه بشری ټولنې د عضو په توګه بې انصافي او ظلم وسو، بې غوري ورسره وسو. چا بې غوري ورسره وکړه، چا ظلم ورسره وکړ. هر چا چې د افغانستان سره بې غوري کړی دی یا ظلم یې کړی دی، په هغه بلا اخته سوی دی. خدای تعالی حاضر و ناظر دی او انصاف کوي. نو زما ارزو تکرار انداده زموږ خپلو بچیانو ته، طالبان ته، چې ورونو راسئ، دا خپل وطن جوړ کړئ. امریکایان او ناټو ځي او موږ یې تشویقوو چې ژر ولاړ سئ، ورسره اخته یو. د ملل متحدو د شورا امنیت کیسې ولاړې، موږ مخامخ ورسره اخته یو په مذاکرو کې. د ناټو سکرتر جنرال څلور شپې د مخه راغلی او ویل چې
موږ غواړو چې پاتې شو او لس هیواد نور هم غواړو چې پاتې شي مال خدای یې راولي بالکل دې پاتې شي عسکر دې ولاړ شي پیسې دې پاتې شي راسي عسکر دې ولاړ شي پیسې دې پاتې شي رابطه راسره ولري زموږ په مدنیت کې سرمایه ګذاري وکړي زموږ په سرمایو کې راوړي پیسې واچوي او ګټه پکې وکړي خو هر څوک چې دلته پاتېږي په افغانستان کې د افغانستان د حکومت سره په توافق کې باید دلته پاتې شي موږ به درته وایو چې څونه به پاتېږي څنګه به پاتېږي چیرې به یې دا رابطه غواړو د دنیا سره رابطه د افغانستان په خیر ده بالکل زموږ په خیر ده د امریکې سره رابطه د افغانستان په خیر ده بالکل زموږ په خیر ده خو څنګه رابطه د دوو مستقلو هیوادو رابطه د غریب افغانستان رابطه د پیسدار او زورور امریکا سره خو دواړه مستقل یو لکه زموږ په وطنو کې په هر کور کې په هر کلي کې په هر ماجد کې لکه چې ډېر بډای او شتمن خان سړی او مسکین در بدر سړی څنګ پر څنګ سره ناست پر وسترخان د هغې سې په پرده زما پر سترخان لاسره کښېني زه به زه یم ته به ته یم زه به تر تا کم نه یم و ته یې په کاچوغه م پنجه خوړه زه به په خپل افتاوه او لګن کې لاس مینځم په لاس بې خورم خو په کامل استقلال کې زما مامین صاحب د شورای ولایتي د بګرام او د زندانیانو خبر وکړه زما په جنجال به خبر یاست د دنیا سره په دې هکله نو راسره ودرېږه غږ وکړه چې کرځی بر حق دی وسپاره زندانونه افغانستان ته ایله که بې ګناه خلک او دا به انشاءالله په دغه هفته کې کوي راته تر شنبې یکشنبې پورې به دا عملي کېږي که نه شوله عملي بیا یې پړه راسره وکړه بیا یې پړه راسره وکړه نو به زه بیا پر تاسې غږ کوم چې بیا به خپل جواب ورکوو عزیزان چې تر دې خبرو تېر شو څه وضاحتونه راغلل ما په شروع کې تاسو ته وویل زه راغلی یم چې ځوانانو ته خطاب وکړم او د ځوانانو سره خبرې وکړم آینده وروسته به وخت سره لرو آینده ځوانانو ستاسو ده پر دغه ځای چې زه نن ولاړ یم د افغانستان د جمهور رئیس په توګه ډېر ژر به تاسې ولاړ یاست غوږ شئ راته پر دغه ځای چې د افغانستان د جمهور رئیس په توګه نن زه ولاړ یم ډېر ژر به تاسې ولاړ یاست د افغانستان ملت به هرومرو په دې هیواد کې یو ځای د بدخشان د هغو غرونو څخه نیولې تر نیمروز تر دښتو پورې یو ځوان ته به رایه ورکوي چې هغه به دا عرض ولري چې جمهور رئیس د دې خاورې دا وزیر صاحبان چې دلته ناست شي د دغو پر ځای به تاسې راځئ دا د خدای تعالی قانون دی د هغه به کېږي دغسې موږ به ځو تاسې به راځئ خو څنګه به راځئ پر کومه لار به راځئ د افغانستان د خلکو د رایې د لارې د ولسواکۍ د لارې او په کم کمال آراسته په کم علم مجهز په هغه کمال آراسته او په هغه علم مجهز چې دا خاوره په تا آباده شي چې دا خاوره په تا جوړه شي نن چون تر تا د مخه ځکه چې تر تا د مخه که ته نن د شلو کالو یې هغه چې لس کاله د مخه د شلو کالو و هغه چې شل کال د مخه د شلو کالو و هغه دا موقع پیدا نه کړي چې تعلیم وکړي دی هم د ځان سره حیران دی چې څه وکړي جامع هم ورسره حیران دی چې څه وکړي موقع مو ډېره د لاسه ورکړې په دې انساني کاروان کې د ترقۍ چې ټول دنیا یو ځای ته ورسېدله افغانستان په بدبختیو اخته و موقع یې پیدا نه کړه د تعلیم نه لور نه زوی د دې خاورې نن دا موقع برابره شوې د ځوانه د دې موقع څخه به داسې استفاده کوي هره ثانیه یې الماس دی الماس د دې ژوند وتاته
ده هر سنه چته زانته یو دوشه د تعلیم برابر هي د خپل ځان د کورنۍ د پلار د مور د خپلوانو د قوم او د مملکت سرمایه به هر نيست کیو که په خیمه کې که په تعمیر کې که جمالی مشدی تعلیم یافته دی که نیمګړی دی دا د دې وطن حالت دی ته به خواري کړې او ته به په خپله ځان رسې هغه ځای ته چې بیا ته سبا د دې ځوان معلم اوسېږې او ښه معلم اوسېږې او بهتر معلم اوسېږې یو کال بعد انتخابات کېږي او هرومرو به کېږي زه نه غواړم چې یوه ثانیه په دې خاوره کې داسې پاتې سم چې د خلکو رایه راسره نه وي ما ته خلکو رایه راکړې ده د 15 کلو دپاره او هغه 15 کاله آینده کال ته انشاءالله که ژوند و د نهنسه میاشت و نیم میاشت بیا زما دور پوره کېږي او بل لوی جمهور باید راسي ستاسو پره زه به قرار کور ناست یم تاسو به بل جمهور رئیس ټاکلی وي او حکومت به پرمخ ځي ژوند د افغانستان د خدای تعالی په مدد او مرسته په ښه توګه پرمخ روان دی او د حوادثو د مشکلاتو سره 15 کاله بعد بدلته په دې هلمند کې تر دې ښه تالار ولاړ یي ډېر خلک به پکې ناست یي امن بوم الحمدلله امید ډېر دی انشاءالله تعالی بهتر او واکې به ډېر زموږ په خپلو لاسو کې نن چې مقایسه وکړي د تېرو لسو کالو او تر نن ډېر فرق دی که نهشته ډېر فرق راغلی دی په ژوندانه کې سرعت مخته روان او دا سرعت او دا فرق چې راغلی دی دلته سپین ږیرو ته خطاب کوم مشرانو ته خطاب کوم دا فرق سپین ږیرو هم راوستی دی خو د ځوانانو تحرک هم راوستی دی او دا د ځوانانو تحرک دی او د ځوانانو قوت دی چې موږ به هغه ځای ته رسېږي چې نن یې ارزولو نو د هلمند پر سرمایدار ږغ کوم د هلمند پر شتمن ږغ کوم په نورو ولایتو دلته کار نه لرم دلته د هلمند پر سرمایدار ږغ کوم ږغ وسو د پوهنتون د تعمیر د جوړېدو چې باید جوړ شي بالکل باید درته جوړ شي زه به څه پیسې درته منظور کوم خو په هلمند کې مو پیسېدار خورا ډېر شته د هرې لارې چې شته خو ډېر شته د هرې لارې چې شته خو ډېر شته دا پیسې د هلمند د ځوان د تعلیم دپاره مصرف کړه په تعمیراتو کې ونډه واخه ښکلی تعمیر جوړ کړي په دې ښکلي ولایت کې ډېر ښکلی ولایت دی دا اوس چې د تعریز راتللو بسم الله خان خو ډېر راغلی دی دلته راته ویل چې دا ځای دا ځای دا پلانکي وخت شین سوی دی دا پلانکي وخت شین سوی دی ډېر ښکلی ولایت او چې په دې ښکلي ولایت کې یو ډېر ښکلی پوهنتون ښکلي تعمیرات وي او دا ځوانان پکې درس وایي دا د افغانستان نیکمختي ده نو والي صاحب او سناتور صاحبان او وکیل صاحبان د هلمند به د هلمند د پیسه دارو سره په تماس کې سي زر ډالر خو ولاکه داسې ورته ایسي لکه یوه پیسه د اغېز ده که نه ده ها چې سل نفره د هلمند شتمن زر زر ډالر واچي دا یو لک ډالر چې دوه سوه واچي زر زر ډالر مازي بالا نه دا یې دوه لکه ډالر چې درې سوه پشکې واچي دا یې درې لکه ډالر 1500 خو به داسې کسان په هلمند کې چې زر ډالر یې داسې په سخن په وسه پوره ده ستا که نهشته ها ورکوي یې چې میدان ته ودرې مجبور دی چې ورېږي میدان ته بې در ورکوي یې چې ګوره خور چې ګوره بیا پسې راځم راغواړم یې دلې په دغه تالار چې واچوو پیسې
واخويا واخويا زبه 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 د افغانستان د دولت خو 15 چند دا غدرت منځور کهیلمند نیم میلیون ډالر در واچول دلته زبه 15 چند در منځور کوم شپږ چند در منځور کوم بلې زی پیدا کوم هغه به زما کار کما وانه چول پر دغه میدان دغونو پیسې بیا جلادر خانه کما تر غاړي مسیر جمهور د څکه ته ورور وی ناوی که عمل نک دا بزوکم خو زدیر خوش حال سورم نن چه پیل من که دا پاهمتون خبری کش ترقیه دیر کرده شار میده تایلی سوودی شو سرکان دی شش نگیاده دیر خون دیر آکی پا تلوار کم پا عجره کم جزر دا دیر آسی جمهوری سی خلاسم او راسم دلتا پا پشو در سر بگرزم دوری دوری واس می نکلی د هلمند بیا جوړونه نسبت و نورو ولایتو ته په ځینو ساحو کې بهتره ده خو په هغه ساحه کې چې تر ټولو ډېر اهمیت راته لري چکه جکۍ دی او برق دی هلته نه رسوي امریکا زموږ سره وعده کړې دي چې دا جوړوو او اته کال کې چې دا وعدې راسره کوي خو جوړې ده نن زه دا ورته وایم او دا مې کابل کې ورته ویلي چې کې جوړې جوړې که کنی موږ تیار اوس پر جری را اوس پر موږ یې کولای شو پیسې ورته لري منابع ورته لري که نه کوي پروا نه لري موږ خو نه بدو دا چې اوس پر د افغانستان حکومت چون کجکی د جوړ کړی دی او د هلمند خلک هم ځینې خوشحال دي د امریکې په دا خاطر امریکایان پخوا د هلمندیان پخوا د امریکې سره جوړ وه که نه و جوړ خورا ورسره جوړ راسه یو کنداریان یو هلمندیان د دالي او د کجکي د وجې خو دی جوم دغه بیرته ثابت کړي د خپل کمال او دا ژر جوړ کړي او که دا جوړ کړي کجکۍ او برق یې جاري کړي نو زه مطمئن یم زه به اطمینان ورکړم د امریکې جمهور رئیس ته چې ښاغلی اوباما که تا کجکۍ جوړ کړي ژر او هلته لویه جرګه جوړه سول ستا پر پایګاو پر اډو چې تیه غواړي هلمندیان به رایه درکړي که نیولا کې درکړي نو کجکۍ جوړ که چې رایه درکړي څنګه زبن چوف دی کجکۍ جوړ که رایه د اډو غواړي نو هرومرو بې جوړوي که نه جوړوي موږ ته یې راسپاري د هلمند د یوه نمونهیي ولایت طرحه دا ډېره بهترینه خبره ده بې له شکه چې ستر استعداد په کې پروت دی چې نمونهیي ولایت شي بې له شکه چې ستر استعداد په کې پروت دی چې نمونهیي ولایت شي تعلیم یافتګان لري ښه مشران لري میرمنې تکړه دي ځوانان یې تکړه دي منابع لري طبیعي منابع لري بشري منابع لري خدا تر هتر ما را ورس وی زیوی بینم ما ندل دل جدا تر هتر صد سنگ یوالا ره ده پاهنتون جورو ولکی نمونه ی ولاد چه نمونه ی پاهنتون پشکی جورو او معاوین صاحب ده شورا ولایتی و دیر مهم خبر وکله چه ده هلمند زراعتی تولیدات صناعتی تولید تراسی یعنی زراعتي تولید یې په فابریکو کې په صنعت بدل شي او قیمت یې ورډېر شي دا بهترین لاره ده بله خبره به هم درته وکړم د هلمندیانو لپاره او دا طالب ته هم په دې کې وایم خصوصا هلمندي طالب ته چې په داسې ځای کې دې شخړه جوړه کړې ده چې هلته د افغانستان د خاورې مهمترین منابع پراته دي داسې ځای کې چې شخړه جوړه کړې د ترقي مخې دې نیول ده چې د افغانستان تر ټولو مهم منابع پکښې دي هغه څه شي دي هغه تر مځکې لاندې په هلمند کې نادره عناصر دي دا یو نوې اصطلاح ده د معدنیاتو ځینې معدنیات که شوي دي چې هغه ته نادره عناصر وایي لکه لیتیم لکه څه شي لکه څه شي دا ولې ارزښتناک دي دا
په نوې ټکنالوژي کې استعمالیږي، په نوې بیټرۍ کې، د تیارو په جوړولو کې، د کمپیوټرو په جوړولو کې، د قمر مصنوعي په جوړولو کې، سټلایټونه چې دنیا ته استي، راکټان چې دنیا لیږي فضا ته، دا ټول په دغو د دغو موادو اساس دغه مواد جوړوي. نازک دي، سپک دي او سخت ګران قیمته دي. په دنیا کې چین لري، چین او چین هغه مواد په قبضه کې لري، بل چاته نه ورکوي. امریکا موږ ته لیکلي دي چې افغانان دا کې زموږ سره مرحمت وکړي، دا کې موږ ته یو لار راکړي چې دغه موږ در سره قرارداد کړو. موږ ته وویل چې ته راسئ پلا قرارداد جنرال بیا به خبرې سره وکړو. نو په هلمند کې دا منابع پرتې دي. افغانستان به په ګلو ګلزار شي. قیمت یې چا لږ درته راسي افغانستان ته دې سه دوه درې ټریلیونه ډالره دي خلکو ځایونه یې معلوم چې موږ چې نقشه را راته کښېښو چې دا خارې چین دي دا پلانکز دی دلته د وخت عکاسي کړ دوی خپل کار کړی دی دوی خپل کار کړی دی زه په دغه ورته وایم چې نو داسې مه کوه نو سم را سره وچلېږه دوی هم راپوهېږي چې موږ پر پوسو یو سم را سره وچلېږه هغه شته چې راغلی هغه را سه وغلی نور مې څه ناکه په عذابه یې نو ډېر منابع دلته شته اولو چې زموږ قانون پاس و د امریکې سفیر خط راته ولیکئ چې زموږ حکومت په دا کې دلچسپي لري موږ ورته خدای هم راسئ کمپنۍ مو راولي شرکتونه مو راولي کجکۍ را جوړ کړئ موږ به تاسو ته ترجیح درکړو تر نور تاسو ته به تر نورو ترجیح درکړو د هغه سې پسې ورتېر شه د هرات خواته هلته مو شته ګاز مو پیدا کړی وي په کشکې کونه کې د هرات د نه منلو ډېر ګاز دی کار ډېر جوړ دی کار ډېر جوړ دی د دې خاورې خدای دې خپل بچی را اصلاح کړي و پیداست کار ډېر جوړ دی خدای دې خپل بچی را اصلاح کړي چې نه پوهه کې یې پر خپلې خاورې پر خپل بدن توپک راړول دی غوښې یې ځینې پرې کوي چې نن دلته کراري شي او دوی پوه شي سبا ته به ستا د دوبۍ پرکنېږي اوس دا خلک ډېر دوبۍ ته روان دي په دې سیمو ډېری دوبۍ ته تللي یاست خو داسې دوبۍ هلته خو یوازې ریګ دی او تعمیر دی دلته به هم منی هم شینګیایي هم ګلانې هم تعمیرات هم طریقې دنیا بیا سیل ته راځي نو د هلمند خلکو مبارکي درته وایم زیری دی دا ډېر شی دلته شته چې دا خاوره ژر په جوړېږي او موږ زموږ عجله ده چې ژر تر ژره دا قراردادونه وکړو تر څو دا منابع راوځي او بیا د دې خاورې په خدمت کې شي خو پوهنتون دې منابعو ته ضرورت نه لري پوهنتون باید په خپلو پیسو جوړ کړو ژر یې جوړ کړو د امنیتي قواو د شهیدانو ورثه دا ډېر مهم خبره ده زما خو دا ذهن دی ویل چې ما په دې کې فیصلې کړې دي پخوا چې زموږ د امنیتي قواو شهیدانو ته ورسیو ته هم محور معاش رسیږي هم سکالرشپونه رسیږي هم یې حج تاسو هم که داسې نه ده چې تورس ګپ همه تورس وزیر داخلې ته مطمئنه د خلکو ته اطمینان ورکولی شي نه په سکالرشپو کې مو هم شامل کړي دي څو دي شامل کړي دي داغه سپیش ده کنه پیش دا خبره تا وکړه معلومات راکړه څنګه دا خبره ها کورونه بالکل به ورته به پوسورم په سترګو به وکړم په سترګو حق لري د شهید ګرده به پر سترګو به خیر دا صاحب د شهید او د زخمی عسکر پولیس
پر جی خاوری دور حق دی تر قیامت ادا کولایم تر قیامت ادا کولایم دا بورکو پتا غره کم چې پر دا خپل امنیتی قواو پر شهید مخا به دیږي ډیر مزل ټک ټک سي چې طالبان په نامم یو ځوان شهید سي ورس هغه د جی خاوری بچی دی خوشو کی دا غم بم بخو ونځي شهید نسی خوش نسی اولاد در بدر نسی بل اخر د دغه کور سړی دی د لیر سره زما په خبر را سره پوهیږې که څه درته وایم که یا د جوړې و خوا ته ولاړ شئ د مرحمت و خوا ته ولاړ شئ د انتقام و خوا ته مه ځئ ډېر سرونه په دې خاورې په دې خاورې کښې په دې وطن کښې تر خاورو لاندې شو د انتقام په نامه دا د دې سه انتقام دا د دې سه انتقام دا د دې سه انتقام زما ورور را شهید کړي سهار ته ما اعلان وکړي چې وروره راسې جوړه را سره وکړه او که پر ما لاس برابر سو زه یې شهید کړم دا اوس لا زما ورته عفو ده افغان ته پردې ته نه دا اوس لا افغان ته زما عفو ده دا وطن به ده و ده بله په عفو کښې سره ساتو نه په دښمنۍ او نه په انتقام جویو کښې غصب سوي مځکې دا په ټول افغانستان کښې د دې لوی جنجال دی هر ځای غصبېږي په کابل کښې تر هر ځای ډېر غصبېږي خو تاسو ویل چې دا غصب سوي مځکې دي ورکول سي پوه نه شوم چې چا ته ورکول سي بېرته غصبګرو ته که نورو ته خلکو ته مځکې نه دي توزیع شوي اوس تر شمال وده یو څوک چې 15 کاله تر مخ یو هغه اوس په کور کښې شل 15 شپېرش نفر دي دلته په شکر دا غه ډېر دي بلکل نو دا چې هغه د پلار 15 کاله تر مخ دوه جریب هم ځمکه درلوده لا یا یو اوس کولی شي چې خپل دا یا نه پکه یا نه کولی شي دا عذابه څه ده د کلي د خلکو زورواکو پر خرڅې کړي په جریب جریب یې پر خرڅې کړي ښه اوس طالب هم د دې خلکو د خپل مځکو دپاره طالب هم په دوی کښې کوکنار هم دوی ګریب یې که دا مځکې و دوی ته د دولت لخوا په قانوني شکل ښه وپوهېدم یعنې هغه کسانو چې مځکې ترلاسه کړي دي څه قانوني څه غیر قانوني دي هغه دې ور قانوني شي هغه دې ور وسپارل شي هغه ته دې قواله ورکول شي دا خو ښه خبره ده تاوان یې ولې خدای دې راوړي د کوم ځای سره راغلي و نیم سوه لکه افغانۍ ښه اوس خلک پر ناستې کورونه یې پر جوړ کړي دي کوکې ښه دا کوکې نو لرې کولی شو او کوکې لرې کېدلی شو ښه ښه بېخي ښه خبره ده کور داسې دی ګوره ګوره رئیس صاحب اداري که کوکې پر جوړ وي لرې کېدل یې اسانه کار دی که کور پر جوړ وي هلته بچی دی ښځه ده اولاد دی دا به څنګه کوو دا خو تا ته به بل ځای مځکه درکړو او دلته مځکه داسې وجود نه لري ما ته راکوې په وزیرانو کښې ما ته راکوې په هغه مختار کښې هلته زه ځای دلته ځای نه شم جوړوی زه دلته ضرورت ورته لرم دغه خلک چې دغه کورونه یې وسېږي دې بل ځای ورته دا پوه شولم داسې به سره وکړو داسې به سره وکړو چې والي صاحب به دا شی په دقت مطالعه کړي
د شاروالي سره شاروال صاحب د یو ولار اسما بخیر په دقت به مطالعه کې پیشنهاد به داسې را تراوړي چې هغه سړی چې پخوا آباد سعودي پورې مځکه او کور ژوند یې پر بنا کړی دی هغه نو ظلم دی سړی پسې اخلي خو هلته چې مځکه خالي ده یا کوکه پر ولاړ ده هغه در خلاصولی سمدستي او بل ځای شار ته نږدې که څه لرې هم وی پروا نه لري پوهنتون چې هر څومره پراخ یو ځای وګونه شخوند کوي چې باغ په کښې جوړ سي او درختې په کښې کښېنول سي او پارک په کښې کښېنول سي او ښایسته تعمیرات په کښې ناستي شرایط برابر میشه خور افغانستان تر قیامته داسې نه دی جوړېږي داسې وخت به راسي داسې وخت به راسي چې هغو درښتونو چې اوس خارجیانو دا غټ میدان پرې جوړ کړی دی چې دا به ښاري او ته به په ثانیه کې په ریل کې پر ځغلې هلته به کښته کېږي بېرته به راځي هلته وګورې افغانستان ته هغه ورځې ته وګورې نو هغه کېږي په هغه کې تشویش مه کوئ هېڅ ځای اوس لرې نه دی هغه زموږ ذهن دی چې لرې دی زموږ ذهن دی چې لرې دی په دې چې وسایل نه لرو نن دغه ځای موږ ته مرکز دی زه ورته پښکې ناست یو ول چې ذهن مو دلې ده که زه ورته اوس په اډه کې د خارجیانو ناست وای هغه ځای مرکز و نو دا پراخېږي ترقي راځي موټران به وي سرویسان به وي د مځکې لاندې ریلان به وي خورا به کیسه وي او تعلیم به وي او ستاسې په لاس به جوړ سوی ده اجازه راکړه زه بله دا خپله وینا خلاصه کړم وکړه هو ښه دا چیرې د وزارت مالیې ملکیت دی څو جریبه مځکه ده لږ ځای دی نو خو پنځه اویا جریبه مځکه څه شي دا خو ډېر لږ ځای دی و ښه او پیرچي خپله پیرچي ستاسې ول پیرچي وځي خارجیان وځي د پیرچي ساحه ډېره ده هغه چېرې ده دغه پیرچي دغه ښار داخل ښار کښې ده دا ښه ځای دی دا به ژر ځینې دا بس دغه څونه مځکه ده پیرچي ده تقریبا سل جریبه مځکه ده سل یونیسه جریبه مځکه ده دېرش سل بس صحیح ده خو والي صاحب به طرحه راته راوړي صحیح طرحه راته راوړه د پوهنتون پیسه کښې چې هر څه راسه غواړي هغه به در سره وکړو یو کور نه چپه کوم کوکې چپه کوو هغه صحیح ده په کورو کار نه لرم نور به کار وکړو ښه ما ته یې داسې راوړئ چې ناوخته کېږي باید بیانیه ختمه کړم نو زه به وګورم چې نور کوم داسې شی پاتې وي چې هلته سپین ږیرو مې هلته منتظر دي چې هغوی ته ورسو شفاخانه یې خبر وسوله د پوهنتون د ودانۍ خبر د غس په مځکې خبر وسوله د پوهنتون په حیثه کې م وعده درسره کړې ده زه به دا وعده درسره عملي کوم خو ځوانانو غوږ راته ونیسئ پوهنتون یوازې تعمیر نه دی راسه په خپله راسه راسه بانشه بیا پوهنتون ځوانانو پوهنتون یوازې تعمیر نه دی پوهنتون پوهه هم په کښې کې باید وي استاذ باید ولري او د نن څخه لس کاله بعد شل کاله بعد مننه خدای دې راوړي تشکر خدای دې وکړي چې موږ عمده د هلمندیانو ټولو هلمندیانو دغه ارزو ده چې فقط پوهنتون جوړ شي وبسي وبسي ودا د مسلمانو صاحب شعرونه بیا حتما در جوړ کړي رئیس صاحب وګورئ د خیر حتما هو کېږي انشاءالله څنګه ښه پوهنتون ما ته ښه غوږ ونیسئ پ
پانتون یوازې تعمیر نه دی و شکلی تعمیر په پانتون کې ډېر شخوان کی تر هر ځای شکلی تعمیر پانتون کې خوان کی شنخشه به جوړو خو پانتون علم دی شل کال بعد چې دلته ستا پر ځای د نن پیدا سوی ځوان د دې خاورې د هلمند اتمل په کورو کې نن ځوانان الکوان پیدا سوي نجونې دا چې د نن نه شل کال بعد پانتون ته درځي دا باید دلته داسې پانتون ته درسي چې دغونو ښکلی چې تعمیر یې دغونو ښکلی استاد یې په پوهه او په علم او هغه به تاسې یاست نو تاسې دا وعده وکړئ چې تاسې به تعلیم کوئ او پانتون به انشاءالله تعالی تعمیر یې اسان دی خدای تعالی به را جوړ کړي زه به رخصت در سه واخلم سپین ږیر راته منتظر دي حال یې را کړی دی او دا خبره په یاد ساتئ بلې صاحب بلې یوه خبره مې پاته ده دا خبره په یاد ساتئ چې هر ځای د هر چا سره مخامخ کېږي که طالب وي یا یې ملګری وي ورته وایي چې وروره دا وطن راځه چې سره جوړ کړو شخړه جنګ تاوان پرېږده بله او دا ورته وایي چې ډېر شي دلته شته چې په آباد شي انشاءالله